رحمان الرحیم زیم ستاسو رور ستاسو ملګری عامر خټک ما سره کیمرا باندې موجود دی سید امین افریدی ملګرو دې وخت کې د الله تعالی یو ډېر لوی فضل دی چې موږ مختلف ویډیوز تاسو ته رامخ کې کوو او د کلی مختلف مسائل رامخ کې کوو. نن موږ راغلی یو د ویل شیخان مرزا ګل بابا د کلی جامع مسجد ته. دا مسجد ډېر زوړ مسجد دی، تاریخي مسجد دی، د ډېرې موجود دی. خو اوس د دې مسجد بلډنګ چې کوم و هغه دومره زوړ شوی و چې چرم د هغې کلک کېدو خطره وه. نو د دې د مشرانو دا فیصله وکړه چې موږ دا بلډنګ به دا شهید کړو، ځکه چې څنګه حادثه وشي نو هغه بلډنګ نن دی شهید کړو او نوی جومات په هغې باندې جوړېږي. دې اپیل سره حاضر شوي وو د ویلې شیخان مرزا ګل بابا کلی نه دی وخت کې چې دې سره د تاسو تعاون پکار دی. بغیر تعاون نه یو کارم سرته نه رسی. دا ډېر لوی ښه کاري خیر دی، صدقه جاریه ده. او چې چا په جومات کې یو خښته هم کېښوه، الله تعالی به هغه ته په ورځ د قیامت په جنت کې یو لوی مقام ورکوي، لوی اجر به ورکوي. دا خو په احادیثو کې موجود دی. علما کرام موږ ته بار بار هم وایي، موږ دا اپیل کوو دا جومات په جوړولو کې موږ سره تعاون وکړي. دا تعاون تاسو د جمعه سره نه خپل ځان سره دی او د دې اجر به تاسو ته الله تعالی په ډیر څه کې درکوي، هم په دنیا به هم درکوي او هم په آخرت کې به هم درکوي. نو زه دلته کې د جمعات کمیټه موږ سره مشران هم موجود دي، هغه سره به موږ خبرې کوو. کلی دا لوی جمعات دی، دلته لوی جمع کیږي، دا لوی د جامع مسجد دی او د کلی اختر موز ټول په همدې کې کیږي. لکه شګه شوا، سیمنٹ شو، خخته شو، یعنی تاسو سکول شي هغه تاسو کوي. ان شاء الله الله به تاسو ته غیر لوی حج اجر در کوي. او زه اوس دلته کې موږ سره مشران موجود دي، هغه سره موږ خبرې کوو او نور به په مخ کې تاسو دینا خبرو. او زما نوم دی عطا اکبر دی. سیبک چتم بالکل لغو دی مجو او دیوالونه کرکټول او لګم وخت کې تقریبا چدار غردیدو والو دی وجنه موږ دغه کو او اوس دغه مخکاری مخامخ ته دی. تقریبا دا یو سایډ چې دی هغه 85 فټ ته او بل چې دی دا 52 فټ ته. او غدواله او چړای کنه چړای چې دا 52 فټ ته او غدواله 85 فټ ته. نو موږ اوس دا شهید کړی دی او دغه مخامخ کاری موږ سره د دې صدات حاضر وخت نه چاندشته نه دغشته کوشش کوو موږ وو چې سمره رونه بایگان دی زمونږ او سمره ته دغه ورسی. نو چې هغې موږ سره په دې کې پوره پوره امدادو کې او ثوابداري نسل کې د هغه خیرت او د هغه لوی ژوند ځان ته ګټه وکړي. جمعه دغه کو انشاءالله شروع وکړو. نو اوس تاسو ته خپله دغه دی چې جماعت باندې خرچه ډیره زیاته ده او زمونږ دومره وس نشته دی. نو الله دې وکړي چې تاسو مو خپل وس وکړئ. سمر شي وروڼه بایگان دا اوري مسلمانان وروڼه صاحب. لکه اوس موږ لاندې وکتل چې یو تاسو دا بوکلین لوستې او ډانګه مو وکنسته. نو دا ډانګه چې دې کې تاسو بیسمنٹ جوړوئ کنه دا به ډکون کوي؟ مخکې تقریبا دا وو 25-30 فٹ بہت چوڑائی ہوا اور دا گدوالے چھو دا 30-40 ہو نو اس 85 تو رسے دو اور دیر پارا موکو چھے مونگوی دے کی توسی ہو کو دکا چھے خلق دیر دی ہو دے کے دل بنا کھنا. نو بعد باران سر با مونگ تا دیر تکلیف ہو رو جاکے اختار کے. نو اس مونگ ہم دیر پارا دے کی توسی ہو کا اور دے توسی پا ہو جا باندے دے کے مونگا لاندے بیسمنٹ جم جوڑ کو تاہانا مرے لگا کدا اور انشاءاللہ اس با دے کے دا نور سے کم کار دا بم کو کنا شورو دی پکې. اجي سب څنګه د بیسمنٹ تاسو خبرو کو دا بیسمنٹ چې دا به موز د پاره استعمالي غنا دي کې او ماشومان مدرسه سبق بوي ان شاء الله. مونږ خو حاضر وخت چې دا خو پک تیار کې مونږ دم به دا منظر پاره به کو دا شور زغه مونږ زیر پاره کړی چې دې کې مونږ مدرسه چلو. صحیح مدرسه به چلو پکې او دینا په ان شاء الله ماشومان علم باسه لې سبق بوي او حفظ بکي او مغه د پاره دا بیسمنٹ مونږ مغه د پاره جوړ کو. مونږ دم دې د پاره کو چې ان شاء الله مدرسه پکې خو پک دغه کله او جوړ شو نو مدرسې ته هم پروګرام دی. چې دې تاسو نقشه جوړه کړې ده کنه بس په خپل دغه باندې لګیا جی؟ باقاعده نقشه جوړه ده جی. ها جی ها نقشه جوړه ده جی. او بل په نقشه باندې به کار کوي. نو هغوی خو موږ ته تقریبا کم از کم 1.5-2 کروڑ روپو
دغه کړي دی بند دونیم کال مخکې دا پروګرام درې کال جوړ کړو خو هغه وخت اوسه پورې موږ سره صدا ته دغه ونه چې موږ دغه کړي وي اوس د شهید کېدو باندې تقریبا 160,000 روپۍ خایي په شهید کېدو باندې خرچه رااله نو موږ سره پیسې نه وي پس هم شهید کړي وي څنګه چې حاجي صاحب دا خبره وکړه دا زمونږ د دې مسجد کمیټې مشر هم دی او عطا اکبر لالا او دا ټول کار د دې په لاس باندې روان دی الله دې ته صحت ورکړي او همت ورکړي مې او چې دې دا دومره لوی کار په خپل ذمہ باندې اغسته دی دې سره بل مرګریم دی رحیم شاه لالا دې سره هم خبرې کوو چې تاسو څنګه دا کوي چې دا کار به څنګه چلوي مزدورانو سره مخابره کړي دا چاته مو ټیکه ورکړي دا قسم کړي دي دا موږ ټیکه ورکړي دا ټیکادار ته مو ټیکه ورکړي دا هاي نن هم راغلی دی هغه په موږ کې دی چې موږ دا را دیو کنه چې څومره جوړې څومره پلا نه او واره مو اولو کو بیا مو فکر دیو کنه ستې اوس په موږ کا خیر دی سبا بل ورځ نه کرش شروع کو سه موټم شروع کو سریم شروع کو نو کده په سو کوم سره ښه اخلي دی الله کول دی نو را مخ کې دي شي او دا یو ډیر او هم کوم د خیر کړی د ټول مسلمانانو لپاره ځکه چې الله کور کې چې دغه کې دا خو ډیر لوی اجر لري ورځ د قیامت به موږ ته پته لګي اوس موږ ته پته نه لګي خو هغه دې لپاره ګټه اخسي صحیح هم هغه دغه دی مهنت چې موږ وکړو د جمعه د الله کور دی نو هغه دې لپاره ګټه پکار ده دا دنیا خو به چلیږي روانه د خدای پاک چلی او کوشش مو دا ده چې هغه دې لپاره سوکو نو بس کار پکې شروع دی که خیر